أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ټو انجو کې ایجوکیشن پنځه چپټر یې موږ ختم کړی اوس شپږم چپټر زموږ سره شروع کیږي چې د هغې نوم دی ایر په هغې کې د ټول ناول زموږ سره دی انټروډکشن تعارف air is essential for the survival of all forms of life on earth نو ایر چې کوم دی هوا هغه زموږ سره ضروري ده د بقا لپاره په ځمکه باندې چې کوم living things چې دی هغه اوسیږي هر قسم living things چې کوم دي ژوندي څیزونه د هغې دپاره د هوا ضرورت دی you cannot imagine any kind of life in the absence of it نو تاسو دا خیال نشئ کولی د بغیر د هوا نه په دې دنیا باندې د ژوند تېرولو نو د هوا نه بغیر چې دی زموږ ژوند نه تېرېږي ځکه که اکسیجن نه هوا نه نو په دنیا باندې چې یو قسمه ځناور هغه نشي پاتې کېدی You have learned in the previous unit نو تاسو مخکینی یونټ کې ویلي that air is a mixture of different gases چې air هوا چې کوم دا هغه د مختلفو ګیسونو امیزه ده In this unit په دې یونټ کې you will be able to identify these different gases present in air نو تاسو به وپېژنئ دا مختلف ګیسونه کوم چې په دې هوا کې شامل دي and the uses of these gases او د دې ګیسونو استعمال ایر لره زه ایر ته ګورئ د ایر لوک اراؤنډ یو نو خپل ګیر چاپېره وګورئ کین یو سی ایر نو څه تاسو هوا وینئ کین یو فیل اټ څه تاسو دا محسوسوئ ایر کین ناٹ بی سین بای هیومن آی نو ایر هوا چې کوم ده هغه انسان په سترګو باندې نشي لیدی بټ اټس پریزنس از آفن نوټسډ لیکن د دې موجودګي چې ده هغه نوټس کولی شي ان ایوری ډے هیپنینګز such as کوم چې په روزانه ژوند کې واقع کېږي لکه نمبر 1 the rustling of tree leaves اولنۍ خبره پکې دا ده چې leaves د tree چې کوم د ونې چې کوم پاڼې دي د هغې هغه اواز نو دغه موږ محسوسولی شو چې کله بسیلې راشي هغه اوازونه کوي نو هغه موږ محسوسو the flight of the kite او پتنګ چې کوم دی هغه چې کله په هوا کې الوزي نو دغه موږ محسوسو چې هوا شته نمبر 3 the breeze can be felt when you switch on the fan او هوا سیلی چې دا هغه محسوسیږي وي کله چې تاسو د پنکې سوچ آن کوئ پنکه چې کله کولاو کو موږ نو سیلی موږ محسوسو سیلی په موږ لګي نمبر 4 you can feel the breeze when you ride a bicycle او بیا وی چې تاسو سیلی چې دغه محسوسولی شي هوا محسوسولی شي کله چې تاسو په سایکل باندې سورلي کوئ په سایکل باندې روانئ can you think of some more instance where you can feel air قانوي څه تاسو د نورو په باره کې سوچ کولی شئ where you can feel air چې کوم ځای کې تاسو air چې دغه محسوسوئ بیا پسې وي the wind or breeze we feel is actually the movement of air نو هوا او سیلی چې کوم دا کوم چې موږ محسوسو نو دا په حقیقت کې د هوا مومنټ دی کوم سیلی او کوم هوا چې موږ محسوسو نو دا د ایر مومنټ دی ایر چې دغه حرکت کوي مومنټ کوي نو موږ محسوسو The surface of earth is surrounded by a thick layer of air نو surface of earth چې دی د ځمکې سطحه نو د هغې نه ګیر چاپېره یو پنډه غلاف دی یو پنډه پرده ده د هواګانو د ګیسونو which reaches a height of about 400 کیلومیټر کوم چې 400 کیلومیټره پورې دغه هایټ اوچتوالی د هغې رسي we call this thick layer of gases as atmosphere او دې لیر ته موږ د ګیسونو اټماسفیر وایو چې کوم ګیسونو کوم لیر جوړ کړی 400 کیلومیټره پورې رسېدلی نو دا چې اټماسفیر دی کره هوایي human beings and animals move freely and breathe in the atmosphere نو انسانان چې کوم دي کوم چې موږ په دې ځمکه باندې اوسیږو په اټماسفیر کې نو انیملز او ځناور چې کوم دي ازادانه طور باندې په دې هوا کې حرکت کوي او د اټماسفیر نه دغه هوا چې دی هغه د ساه په شکل کې راکاږي you know that وی تاسو ته پته ده air is a matter چې air چې کوم دی هوا هغه زموږ سره ماده ده because it occupies space and has mass نو ځکه چې د هغې وزن هم شته او هغه ځای هم نیسي وزن لري او ځای نیسي نو ځکه دا air چې کوم دی دا زموږ سره میټر دی do you know the atmosphere is made up of 5 layers atmosphere چې دی وی دا د 5 layer نه جوړ دی the troposphere the stratosphere the mesosphere
د thermosphere and the exosphere. نو دا 5 layer دي زموږ سره په دې نقشه کې تاسو لیدای شئ. اولنی layer چې هغه troposphere دی، دویم stratosphere دی، دریم mesosphere دی، څلورم thermosphere دی او پنځم چې هغه exosphere دی. We live in the troposphere. نو موږ په دې troposphere چې دی په دې layer کې موږ اوسېږو. which is the lowest layer. کوم چې د ټول نه لاندینی layer دی، د ټول نه لاندینی layer دی د لپاسه طرف نه، and is about 7 mile thick او 2 میله چې دغه پنډ دی. The second lowest layer is the stratosphere. دویم layer چې کوم دی هغه stratosphere دی. which blocks some of the earth's heat coming to the earth. نو earth ته چې کوم heat راځي نو هغه بلاک کوي، هغه روکاوي، so that we don't get overheated down here. نو په دې وجه باندې موږ لاندې دلته زیات ګرمایش هغه نه محسوسو.